دلته اوس اهم خبر دا ده چې د ملکن ډیویژن کې منګه ټیکس ولې نه مړو او زمنګ قانوني او آئینی حیثیت سره نو په دې لړ کې د 1935 انډین ایکټ برواخلو د هغې په سیکشن 311 کې دا لیک دی چې دا قبایل چې دي سرحد سوات دیر چترال اومب او خوستان او د وزیرستان پورې دا د بری صغیر اسام نه ده او دا د یو بل ملک اسام نه ده دا د برما اسام ده تر دې پورې چې پکې لیکلي چې دا د برما حصه هم نه ده دا یو آزاده خطه ده نو د هغه 1935 اکټ دا د 1956 پورې د پاکستان کانسټیټیوشن د پاکستان آئین بیا راځو انډیپینډنٹ اکټ لا انډیپینډنٹ اکټ کې درې ریاستونه چې کوم وو چې پای کې دغه په موږ لاګو نه وو ځکه چې موږ د بری صغیر سنه وو دا د هندوستان د ریاستونو دپاره وو پای کې دا لیک کې په انډیپینډنٹ اکټ کې چې کوم یو ریاست په هندوستان کې دی دی په پاکستان کې شاملېږي که په هندوستان کې شاملېږي یا آزاد پاتې کېږي نو چونکه په موږ باندې خو دغه لاګو نه وو نو د کشمیر راجا اول د پاکستان سره الحاق کړو خو بیا د دین مطمئن نه نو بیا الحاق کینسل کړو د انډیا سره الحاق وکړو او دغه شان د حیدرآباد نه علاوه حیدرآباد د کن چې وایي هغې د آزاد ریاست اعلان وکړو په اقوام متحده کې رکنیت هم واغست او زمونږ سوات چې وو نو د دغې فیصلې پابند هم نه وو خو چونکه زمونږ د انګریزان سره یو معاهدې وې او هغې په 1926 کې ریاست سوات آزاد ریاست تسلیم کړی وو نو د سوات والی په هغه وخت کې بادشا صاحب د قائد اعظم سره په اکتوبر 1947 کې یو لاسلیک کړی دی په دغې لاسلیک کې درې سیزونه پاکستان ته هینډ اوور کړي دي پای کې دفاع ده امور خارجه او کمیونیکیشن دی بلکې دغه الحاق هم نه دی هغه ایسوسیشن دی یاره موږ د پاکستان سره ایسوسیشن کوو باچا صاحب دا یو دغه لیکلی دی او بیا قائد اعظم د گورنر جنرل په حیثیت باندې دغه سائن کړی دی او دغه معاهده چې دی دا یې قبوله کړې ده نو د دغې نه بعد زموږ ریاست روان وو اندرونی فیصلې بدلته کېدې او دلته چې یو څه فیصلې کېدې نو د سوات یو کونسل هم وو لکه وسی بلدیاتي کونسل دی دغه شان د هرې علاقې منتخب کسانو کونسل وو د هغې په مشوره باندې به والي صاحب فیصلې کولې او که تاسو وایي نو د هغې لیسټ هم ما سره شته چې یاره پای کې څوک څوک ممبران وو د کوستان نه پکې ممبران وو د چکیسر نه پکې ممبران وو او د موږ د بابوزو د هرې علاقې خپل خپل نمایندګان په هغې کې وو نو هغه کونسل یا دغه جرګې ممبرانو به فیصلې کولې د ترقیاتي سکیمونو نشاندهي به یې کوله د پنډ بندوبست به یې کو او والي صاحب به په هغه سفارشاتو عمل کوو بیا په 1954 کې پاکستان نیت خراب وو نو په والي صاحب باندې زور راوستو او په کالام کې درې څلور هفتې پرله پسې اجلاسونه میټینګونه وشو نو د هغې په نتیجه کې بیا والي صاحب د پاکستان سره په 1954 کې یو بل اګریمنټ کړی دی چې پای کې دوه شیډول ورکړي دي چې یو شیډول کې قانون سازي اختیار مرکز دور کړی دی پاکستان دور کړی دی او په بل شیډول کې اختیارات د ریاست سوات سره پاتې دي او بیا په هغه اګریمنټ کې دام لیکلی دي چې کچر پاکستان د سوات لپاره یو قانون وکړو او د سوات خلک او حکومت ته راضي نه وو نو په هغې باندې به بیا ریویو هم کېدی شي دوی په مرضۍ به جوړی او په دغه اګریمنټ کې دا لیکلی دي چې یاره د پاکستان اس قسمه ټیکس سوای د اگزیسټنګ ټیکس دغه په سوات کې اشر زکات او حیثیت ټیکس وو د دې نه علاوه به نور د پاکستان ټیکسونه په سوات کې نه نافذ کیږي نو دا هغه اګریمنټ نه بعد بیا موږ لای موږ په هغه وخت کې فیډرل اډمنسټریشن د نور قبایل په شان وو خو موږ د 1954 د معاهدې نه وروسته موږ یې پروینشل اډمنسټریشن ایریا کو ځکه چې هغه اګریمنټ د گورنر سره شوی هغه د صدر سره نه و شوی د پاکستان د صدر سره نه و شوی
دغه د 54 اګریمنت چې و د صبح د صبح د گورنر سره شو نو دغه په وجه باندې منګي د پېډرل نا پروینشل اډمنستریشن ایریا ته او کله چې د پاکستان اولنې آئین په 1956 کې جوړ شو نو په هغه کې هم دا د پاتو چیرې دا خصوصي حیثیت زمنګ د ریاستونو او قبایل لور کړو بیا چې د 62 آئین جوړ شو نو په هغه کې هم دا سونه چې دا شرایط دا په هغه کې هم او په 62 پاین کې هم زمنګ خصوصي حیثیت وو د 1962 پاین کې یو شک دا وو چې کله ایوب خان حکومت پریدي نو دا به سپیکر ته حکومت حواله کوي نو ایوب خان دا غي وایلیشن وکړو د آئین او د آئین وایلیشن یې وکړو او حکومتي کمانډر ته یحیی خان ته حواله کړو نو چونکې یحیی خان چې یو غیر آئینی صدر وو د یو غیر آئینی صدر سره نه بلکې چې آئینی صدر یې دا هغه سره هم دا اختیار نشته چې په اگزیکټو آرډر باندې ټولې معاهدې ماتې کړي او سواد دیر چترال او هم دا په پاکستان کې شامل کړي نو هغه د ادغام هغه د هغه اگزیکټو آرډر چې دی هغه هم غیر آئینی او غیر قانوني دی بهرحال په هغې باندې د سواد خلکو احتجاج وکړو او په هغه احتجاج په نتیجه کې چې کله د پاکستان اولنی عبوري آئین جوړ شو د 70 د سانحې نه وروستو نو په هغې کې هم سواد دیر چترال او قبایل له خصوصي حیثیت ورکړو بیا کله چې د 73 آئین جوړېدو نو د 73 په آئین کې هم دوه آرټیکلې شاملې شوې یو ته آرټیکل 244 وایي او بل آرټیکل 247 آرټیکل 244 دا وایي چې هغه قبایل څوک دي پای کې دیر سواد چترال دا د وزیرستانه پورې دا زمون قبایل د سوبې د سوبې او د بلوچستان بعض قبایل علاقې دا پاغي کې د نشاندۍ شوې چې دا قبایل دي بیا په آرټیکل 247 کې دا لیک دي چې کله پارلیمنت یا صوبائی اسمبلی یو قانون منظور کړي نو دا به په دې علاقو کې نه نافذ تر څو چې گورنر د صدر په اپروول باندې خصوصي نوټیفیکیشن د قانون نفاذ د لپاره وکړي خو په دغه آرټیکل 247 په کلاس 6 کې دا خبره لیکتا چې کله په دې علاقه کې څه تبدیلی راځي دلته یو قانون نافذ کیږي نو د دې د ایلډر د به مشوره اخلي او د هغې نه به منظوري اخلي او د هغې طریقه رول او بزنس دا و چې یو سمری به جوړېده هغه به راتله کمیشنر ته د کمیشنر نه به هغه لیږله ډي سي ته ډي سي به بیا مشران دا غوښتو د هغو نه به اپروول اخیستل او دا خبره به ډي سي سرټیفیکیټ ورکو چیره که موږ یو قانون په دې علاقه کې نافذ کړو د دې نه به د لاین آرډر مسله خو نه جوړېږي نو په دغې وجې باندې به یو ډي سي هم دا سرټیفیکیټ نه ورکوو ځکه چې هغه به پړی بیا به د هغه په پا مرۍ کړو نو دا د آنلاین آرډر د مسلې د خبره به هغه نشوه کولی اوس چې کله په 15 ترمیم کې یا 16 ترمیم کې آرټیکل 247 ختم شو نو یو خو د آئین ساز اسمبلی نه وه چې آرټیکل یې ختم کړو آئین اسمبلی په قانون سازي کولی شي خو په آرټیکل کې ترمیم کولی شي دې د سر نه آرټیکل ختم کړو او 15 یا 16 کمه دغه چې دی آئینی ترمیم یې راوړو نو دغه چې دغه ترمیم یې راوړو نو د آرټیکل 247 د کلاس 6 خلاف ورزي وکړه ځکه چې د ملکنډ ډیویژن د یو ماشوم سره هم مشوره نه ده کړې او دغه ترمیم یې راوړی دی او دغه ترمیم چونکې د آئین خلاف دی د آرټیکل 247 د کلاس 6 خلاف دی نو موږ ورته غیر آئینی ترمیم وایو چې دا د آئین وایلیشن دی او په دې بنیاد باندې د قبایلو جرګې پارټ قومي جرګې دغه په سپریم کورټ کې چیلنج کړی ریټ پیټیشن یې کړی چې دا کم ترمیم شوی دا غیر آئینی دی او هغه د سماعت لپاره منظور شوی دی او په هغې دپاره به لارج بینچ تشکیل کیږي اوس تر څو چې یو خبره متنازعه او د هغې د ټیک یا د غلط فیصله نه شوي نو سپریم کورټ په هغې باندې خپله ډیسیژن نه ورکړی خپله فیصله نه ورکړي نو ته څنګه داسې قوانین چې هغه دلته نافذ نه دي نافذ کړي دویمه خبره دا ده چې په دغې ترمیم کې دا خبره نه ده ورکړې چې یاره په دې علاقو کې به کم کم قوانین نافذ وي ځکه شډول یې نه دی ورکړی
چې شډول نه نه ورکړي نو د پاکستانیو قانون هم دلته نافذ نه رہی سوای د هغه قوانین نه کم چې په شری ریګولیشن 2009 په سره په نفاذ سره دلته کې په شډول کې د شری ریګولیشن 2009 په شډول کې کم قوانین دلته نافذ دي نو هغه قوانین دلته اپلای دي د دینه بل قانون دلته کې په ملکن ډیویژن کې نه دی نافذ. خبره دا ده چې چونکې شډول نشته نو دلته قوانین نه دي نافذ. اوس که قوانین نافذ وی نو بیا به قبایل له جدا ریګولیشن نه ورکو. اوس یې د قبایل لپاره نه هلته کې های کورټ قائم کړو نه یې عدالتونه سیول قائم کړو. ټیک ده چې ډی سي کمشنر دا بتلی خو نظام هلته کم یو دی نو هلته د پاکستان نظام نه دی ورکړی. هلته کې ولا خصوصي بل یو نوټیفیکیشن یا یو آرډیننس یا ریګولیشن د هغې دپاره د قبایل لپاره بل ریګولیشن منظور کړی دی چې هغه د دې سیول لا نه د بلکې د افسیان هم خطرناک دی او هغې اوس په ټوله صوبه کې هم نافذ کړو. نو چونکې دغه قانوني خلا موجود ده دلته کې دغه قوانین د پاکستان نه دي نافذ چې په هغې کې د ټیکسونو ټول قوانین دي دا په هغې شډول نشته. دلته که د صوبایي کم قوانین پاس کوي د کیپ رایا نور نو دا هم دی نشي دلته نافذ کولی د ټیکسونو. او په دې کې اهم خبره دا ده چې آرټیکل 247 د خاتمې نه خو وجود دلته نه راغلی خو د بیا د شری ریګولیشن حیثیت دی ځکه چې هغه هم د اسمبلۍ نه د قانون ساز اسمبلۍ نه منظور دی او صدر اپرو کړی دی. نو چونکې په هغې کې د ټیکس نظام نشتی او د ټول نه دلچسپ خبره دا ده چې کله بل کال دلته کې کسټم اکټ نافذ شو او په هغې باندې د ملکن ډیویژن خلکو احتجاج وکړو نو صدر کسټم اکټ د ملکن ډیویژن نه او د قبایل نه ریپیل کو. ریپیل معنی ټول خلک پوهیږي چې یو قانون ختم شو. یو قانون ختم شو نو د هغې د دوباره نفاذ دپاره چونکې چې اوس اسمبلۍ نشته دلته په ملکن ډیویژن کې دي بیا دا قانون نافذ کوي نو اسمبلۍ به منظوري ورکوي او صدر بیا نوټیفیکیشن کوي. نو چونکې د دغې قانون د خاتمې نه د کسټم اکټ د واپس اخیستو نه یا د ختمولو نه بعد دلته کې کسټم اکټ کدي غواړي هم په اگزیکټو آرډر کې که پارډیننس یې نشي نافذ کولی ځکه چې هغه ختم دی چې د یو څیز وجود ختم شي مړ شي نو هغه دوباره ته نشي راژوندی کولی د هغې دپاره بیا به ته نوي قانون سازي کوي. نو چونکې په دې وخت کې ډېره قانوني خلا پرته ده او د دې سره سره چې د سوات د ملکن ډیویژن او خصوصا سوات د ډېرو سختو حالاتو سره تیر شو دلته زلزله راغله چا یې آبادکاري ونه کړه دلته کې دشګردي وشوه دلته کې پوجي اپریشن نه وشو دلته کې سیلابونه راغله انفراسټرکچر او هر څه ختم کو دلته کې د کالام روډ وسوم نشتی دلته کې زمونږ مسلې نورې هم زیاتې دي. نو د دې ټولو مسلو سره چرته حکومت پاکستان دلته کې قوانین نافذ کوي چې هغه د خلکو په مرضۍ نه وي نو بیا به دلته کې یو نوی صورتحال جوړیږي او کیدای شي چې خلک د پاکستان سره په خپله دوستۍ په خپله خوښۍ او د خپل مینې هغه اظهار د نفرت په شکل کې وکړي او د پاکستان نه د بیلیدو اعلان وکړي ځکه چې قانوني آئینی طور دا حق سواتیانو ته ملکن ډیویژن خلکو ته حاصل دی چې موږ اسوسیشن کړی وو اوس تاسو هغه اسوسیشن یک طرفه هغه معاهده ماته کړه موږ نه یو تښتېدلي پاکستان تښتېدلی د معاهدې نه. نو چونکې چې پاکستان معاهده ختم کړه نو زموږ د پاکستان سره ټولې معاهدې چې دي کلادم شوې ختم شوې نو موږ اوس آزاد یو چې ځان اوس څه سیستم خوښو ځان بیا هغه ریاستونه قایمو او که ځان بیا د بل چا د هندوستان یا د افغانستان یا د ایران سره د الحاق اعلان کو. نو دا په دې وخت کې د ملکن ډیویژن خلک بالکل آزاد دي خو چونکې موږ د پاکستان سره مینه لرو موږ نه غواړو چې یاره دغه صورتحال ته خبره لاړه شي او دا خبره ورانه شي
من چارواکو ته د پاکستان ذمہوارو ته دا وینا کو چې تاسو دلته کې یو بل د کشمیر مسله ما جوړوي چونکې څنګه حیثیت چې د کشمیر دی متنازع علاقه ده دغه شان سوات او ملکنډ ډیویژن متنازع علاقه ده بیا به دغه تاسو په 15 کاله کې د کشمیر مسله حل نه کړه کارګل دنه لاړ نورې علاقې دنه لاړ سکردو دنه لاړ او سیاچین دنه لاړ اوس هم د ګلګت خلک دا جلسې او احتجاجونه کوي چې موږ د پاکستان سره نه کینو نو ځان ته نورې مسلې مه جوړوئ او دلته کې د یو څو پیسو د یو څو ټکو یا د یو څو اربرکو دپاره د ټول پاکستان وجود په خطره کې مه اچوئ.